کې هلم منی تاسو را بولم د دې محل خبري مجلې ته په سر کې هم کورنی خبرونه وایان میوند خپلواک په داسې حال کې چې له 2014 میلادي کال وروسته په افغانستان کې د امریکا متحده ایالاتو ناټو ماموریت د څرنګوالي مسله د امریکایي چارواکو سره د حامد کرزي د خبرو اجنډا ده خو په دې اړه د ځینو کسانو ستونزې شته سره لدی چې د متحده ایالاتو دفاع وزارت په دې باور دی چې د القاعده شبکې سره د مبارزې او د افغان ځواکونو د ملاتړ لپاره له 2014 میلادي کال وروسته هم په افغانستان کې د یو شمېر امریکایي سرتیرو پاتې کېدو ته اړتیا شته. د ولسمشر باراک اوباما ادارې ویلي دي چې ښایي د 2014 میلادي کال له دسمبر وروسته هیڅ امریکایي سرتیری په افغانستان کې پاتې نشي. د سپینې ماڼۍ د ملي امنیت یو سلاکار بین روډز ویلي موخه غوراوی نه رده وو. په دې کې دا شامل دي چې په افغانستان کې موهت سرتیری پاتې نشي. نو موري زیاته کړې د متحده ایالاتو موخه نه ده چې خامخا د یو شمېر سرتیري په افغانستان کې وساتل شي، بلکې زموږ موخه ده چې ډاډمن شو افغانستان بیا د القاعده شبکې پر ځاله نه بدلیږي او د دې هیواد حکومت د خپل هیواد د ثبات د ساتنې لپاره کافي ځواک لري. امریکای متحده ایالاتو چې دوه کاله د مخه په افغانستان کې 100,000 سرتیري لرل، په دې وروستیو کې شمېر 65,000 سرتیرو ته راټیټوي دی. په 2010 میلادي کال کې امریکای متحده ایالاتو او د ناتو په تړون کې د دې هیواد ملاتړ پریکړه وکړه چې د 2014 میلادي کال تر پای به خپل ټول محاربوي سرتیري له افغانستان څخه وباسي، خو دوی باید اوس د 2014 میلادي کال وروسته په افغانستان کې د خپل ماموریت د څرنګوالي په اړه پریکړه وکړي. د دې ماموریت د څرنګوالي مسله د حامد کرزي د هغو خبرو اترو د اجنډا په سر کې ده چې په روانه ونه کې نوموړي د باراک اوباما او نور امریکایي چارواکو سره کوي. تاکل شوې ده چې حامد کرزی به مخکې لدی چې د جمعې پورز د ولسمشر باراک اوباما سره خبرې وکړي، نن به د متحده ایالاتو د دفاع وزیر لیون پنیتا او د بهرنیو چارو وزیر هیلری کلنټن سره خبرې کوي. لدیز رسنۍ وایي کچېر له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو له وطن وروسته په دې هیواد کې بیرته نامنې راپورته شي، د دې هیواد بیا رښتا چې اور بیا په کې طالبان وخت ورسیږي او دا هیواد بیا د القاعده شبکې په ځاله بدل شي. ګومان کېږي چې دا محل په افغانستان کې د القاعده شبکې له سلو کم ورستوال پاتې دي، خو یو ډېر شمېر یې په قبایلي سیمو کې پناه اخیستی او ځای پر ځای دي. د متحده ایالاتو دفاع وزیر لون پنیتا ویلې دي اټکل کوي چې له 2014 میلادي کال وروسته په افغانستان کې یو شمېر د تروریزم ضد امریکایي سرتیرو ته او همدارنګه داسې پوځیانو ته چې افغان امنیت ځواکونو ته روزنه ورکړي اړتیا شته ده. نو موړی غوړه غنی چې د 9000 په شاوخوا کې امریکایي سرتیری په افغانستان کې پاتې شي. د امریکا متحده ایالاتو یو څېړنیز انسټیټیوټ کې د پوځي چارو څېړونکو فرید کاغان په یو څېړنیز لیکنه کې چې وال سټریټ جرنال خپره کړی ویلي کچېره د سپینې واړی له خوا کې سرسم په افغانستان کې د متحده ایالاتو پوځي حضور کم شي، په افغانستان کې به د 13 کلنې جګړې په ترڅ کې تر لاسه شوی پریاوی لمنځه لاړ شي. د اساسي قانون پر عملي کولو د څرنې خپلواک کمیسون د بهرنیو چارو پر وزارت نیوکه وکړه چې د افغانستان بهرنی سیاست هغه سینه د عملي کړې چې لازم و. د دې کمیشن مشر ګل رحمان قاضي چې 13 ورځې د بهرنیو چارو په وزارت کې خبرې کولې، د اساسي قانون ځینو حکمادو ته اشاره وکړه چې د افغانستان د بهرنی سیاست سره تړلې دي. ګل رحمان قاضي په خپل خبرو کې ویلي دي د بهرنیو چارو وزارت نه دی توانېدلای چې نور هیوادونه دې ته وهڅوي چې ورته درناوی وکړي. همدارنګه قاضي ویلي دي چې افغان حکومت د پخواني شوروي د وخت حکومت ناکامه تجربه نه تکراروي، چې لامل افغانستان لړی رستونځو او ننګونو سره مخ شو او ګټه نور هیوادونو واخیسته. د بهرنیو چارو وزارت چارواکو د اساسي قانون پر عملي کولو د څارنې د خپلواک کمیسیون تر سختو نیوکو وروسته هڅه وکړه چې له ځانه دفاع وکړي او خپلې هڅې وکړي، خو ګل رحمان قاضي د هغوی څرګندونې پریکړې او ویل چې د خلکو پر سترګو کې باید خاورې ونه شیندل شي. حامد کرزی هم څه وخت وړاندې د افغان سفیرانو او قنصلانو په یوه غونډه کې پر دوی غږ وکړ چې په بهرنیو هیوادونو کې د افغانستان د بهرني سیاست د غښتلتیا لپاره لازم کار وکړي. د بشر د حقوقو خپلواک کمیسون په بشپړ ډول د اساسي قانون د ناعملي کېدو لامل د یو شمېر دولتي چارواکو شخصي ګټې او بې غوري او له اساسي قانون څخه د عامو خلکو بې خبري بولي. د دې کمیشن مشته سیمه سمر 13 ورځ په کابل کې د اساسي قانون د تصویب د نهمې کلیزې په اړه جوړ شوې غونډه کې څرګنده کړه چې د اساسي قانون او نورو قوانینو په اړه باید عامه پوهاوی زیات شي ترڅو خلک یې پر ځان عملي کړي. هغه له سمر په خپلو خبرو کې ویلي دي چې د اساسي قانون او نورو قوانینو سم عملي کېدل د ډیرو ستونزو او ناخوالو مخنیوی کوي او د عدالت د ټینګښت ترڅنګ حق حقدار ته رسوي. د څرګنده کړه چې په ډیرو سیمو کې د نامنیو زور زیاتی د ښځو پر حقوقو تیری او داسې نورو ستونزو علت د قوانینو بشپړ نه عملي کېدل دي.
او که دا دوام وکړي ښایي چې د ستونزې نورې هم زیاتې شي. په ورته وخت کې د بشري حقونو ځینې نور سازمانونه او مدني ټولنې هم نیوکه کوي چې د اساسي قانون له تصویبېدو څخه په افغانستان کې نه عدالت تېرېږي خو اوس هم سم نه عملي کېږي، او له دې امله په هېواد کې بې عدالتي او د نورو د حقونو تر پښو لاندې کول ډېر دي. په حکومتي ادارو کې د ولسی جرګې د خلکو استازو لاسوهنه د دې سبب شوې چې کله ناکله حکومت او ملي شورا یو د بل پر وړاندې له غوږوهنې ډکې څرګندونې وکړي. نږدې وونه وړاندې د ولسی جرګې غړی عبدالرؤف د مالیه پر وزیر تور پورې کړ چې د عوایدو په برخه کې د خپلې ولسوالۍ 50 تنه لوړپوړي مامورین ګمارلې دي. خو د مالیه وزارت وایي وحیدالله توحیدي دغه ادعا بې بنسټه وبلله او ویل چې ځینې استازي د دې لپاره دا ډول څرګندونې کوي چې وزارت د دوی غیر قانوني غوښتنې نه دي منلې. توحیدي تېره ورځ په مستقیمه توګه د استازو د لاسوهنې یادونه ونه کړه، خو د پورتنۍ ادعا په تړاو وویل دا ډول ادعاوې هغه کسان کوي چې وزارت غوښتنې نه وي منلې. د مالیه وزارت یو بلې معتبرې سرچینې چې نه غوښتن نوم او غږ خپور شي یوې رسنۍ ته ویلي دي چې هر ایونۍ د دې وزارت په انګړ کې د استازو لسکونو موټر ولاړ وي چې د خپلو خپلوانو د مقررۍ او هم ځینو نورو غیر قانوني کارونو غوښتنه کوي. دغه سرچینې زیاته کړې چې یو ځل یو استازي د مالیه وزیر ته په یوه لیک کې لارښوونه کړې وه چې باید د لسګونو موټرو ګمرکي کارونه بشپړ شي. د ادارې اصلاحاتو او ملکي خدمتونو کمیسیون هم چې تر ډېره د ادارو د کارکوونکو لګمارنې چارې پر مخ بیایي د استازو له لاسوهنو څخه شکایت کوي. د دغه کمیسیون د ټاکنو د بورډ مشر نادر هوتک ویلي دي چې هره ورځ 15 استازي د دوی کمیسیون ته ورځي او د خپلو خپلوانو د مقررې غوښتنه کوي. د کورنیو چارو وزارت یوې سرچینې هم چې نه غوښتنو مې واخیستل شي یوې رسنۍ ته ویلي دي استازي د امنیت قمندانۍ او ځینو او نورو امنیتي چارواکو د ګمارنې په چارو کې لاسوهنه کوي. یو شمېر افغان کتون کې هم په حکومتي ادارو کې د استازو د لاسوهنې موضوع جدي او لوی ستونزه بولي. دغه جرګې وغړي میرویس یاسینی په حکومتي ادارو کې د ملي شورا د غړو لاسوهنه سیاسي فساد وباله او زیاته کړه چې دا ډول فساد ډېر خطرناک دی. خو د ولسي جرګې اداري پلاوي دا ډول څرګندونې بې ځایه بولي او وایي کله چې یو استازی د خپلو ماکلینو د حقونو غوښتنه کوي نو دا د لاسوهنې په معنا نه ده. د ولسي جرګې لومړی منشي عبدالصدار خواسي بیا په دې حق له ویلي دي حکومت ډېر په فساد اخته دی، نو کله چې استازي د خپلو ماکینونو غږ تر دوی ونه رسوي عادي تن ته په میاشتو میاشتو هم د دې اجازه نه ورکول کېږي چې خپل غږ پورته کړي. د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت د حکومت له وسلوالو مخالفینو وغوښتل چې د نړۍ د اسلامي ثقافت د مرکز په توګه د غزني د نومولو په مراسمو کې برخه واخلي. نوموړي د اس اس کول خو د نړۍ د اسلامي ثقافت د مرکز په توګه د غزنی ولایت نومول کېدو په اړه نور جزئیات هم وړاندې کړل. په 2001 میلادي کال کې یونیسکو اعلان وکړ غزنی ولایت به په 2013 میلادي کال کې د نړۍ د اسلامي ثقافت د مرکز په توګه وپیژندل شي. رهین وایي چې د یو شمېر بهرنیو هیوادونو د فرهنګ وزیران په دې مراسمو کې د ګډون په اړه بللی دي. نوموړي همدارز ویلي دي چې د هوا ټولو ولایتونو ته دنده سپارلې څو خپل سیمه ییز تولیدات نندارې ته د ښودلو په موخه یاد ولایت ته ولېږدوي. لا بلې خوا امنیتي کارپوهان په دې باور دي چې ښایي د سیمې سرګرې ادارې او شبکې یو لړ خنډونه جوړ کړي او پرې به نږدي چې په غزني کې دا مراسم په کراره توګه ترسره شي. امنیتي کارپو جنرال امرالله امان په دې حق له ویلي دي چې تر اوسه درې میاشتې د مراسمو ته پاتې دي او وسلوال مخالفان به هرومرو د ګډوډولو لپاره هلې ځلې وکړي. جنرال امان وایي چې د دې تاریخي مراسمو لپاره باید خلک او د هیواد امنیتي ځواکونه یو بل سره یو او همکار شي او پرې نږدي چې مخالفین د دې پروګرام د ترسره کېدو مخه ونیسي. د تیرو کلونو په ترڅ کې په غزنی ولایت کې د مخالفینو د فعالیت لمنه پراخه شوې او د دې ولایت ډېرې سیمې نام نکړې دي. د زابل محلي چارواکي وایي هڅه کوي تر څو د دې ولایت کونډو او بې سرپرستو مېرمنو ته د کار زمينه برابر کړي. د زابل د والي دفتر رئیس غلام سرور رسولي وایي هڅه کوي تر څو د دې ولایت کونډو او بې وزلو مېرمنو ته د کار کولو یو داسې محل برابر کړي چې له مخې دغه مېرمنې وکولی شي د خپلې کورنۍ لپاره یوه ګوله ډوډۍ په لاس راوړي. هغه دغه شمنې تېره ورځ په هغه غونډه کې وکړې چې په دې موخه د ښځو لپاره د ګنډلو او د زده کړو د کورسونو د جوړولو په موخه جوړه شوې وه. رسولي وایي اوس مهال یې ګڼ شمېر مېرمنې په کار اچولي او غواړي دغه سلسله وغځوي او په کلیوالو سیمو کې هم د ښځو لپاره د مسلکي زده کړو کورسونه جوړ کړي. رسولي په دغه ولایت کې د ښځو ونډه په حکومتي ادارو کې کمه وبلله خو زیاته کړه دوی زیار باسي تر څو د ښځو لپاره د کار کولو یوه داسې زمینه برابره کړي چې هغوی وکولی شي پرته له ډاره کار کولو ته زړه ښه کړي.
په هرات ولایت امنیتي چارواکي وایي چې د دوی کشفي اورګانونو په ګودران او زندهجان ولسوالیو کې یوه لویه اندازه نشه توکي کشف او ترلاسه کړي دي. د هرات ولایت امنیتي چارواکي وایي په دې ولایت کې د قاچاقونکو څخه څه باندې 1,150 کیلوګرام نشه توکي کشف او ترلاسه کړي دي. د دې ولایت امنیت قومندانۍ د امنیت امیر عبدالحمید حمیدي ویلي دي په لاسته راغلو نشه توکي کې 950 کیلوګرام تریاک دي چې د هرات ولایت په ګلران ولسوالۍ کې ونیول شول او څه باندې 200 کیلوګرام چرسي چې په زندهجان ولسوالۍ کې پولیسو کشف او ترلاسه کړي دي. د امنیت امیر وایي د نشه توکو د لاسته راوړنې پر مهال پولیسو د قاچاقونکو سره پنخته واوختل چې پترس کې یو تن قاچاقون کې دی وسره چډول موټر سره یو ځای ونیول شو او دا مهال تر پښتنو کربېګنو لاندې دی. د یادول وړ ده چې ګلران د هرات ولایت شمال لور ته د ایران او ترکمنستان سره په پوله پراته حق ولسوالۍ ده چې ډېر وختونه قاچاقون کې ترې یاد دوو گاونډي هیوادونو ته نشي تو کې قاچاقوي. بیا هم په هرات کې پاتې کیږو. ته هرات ولایت پاړوندو سیمو کې د کورنۍ تاوتریخوالي له امله یو تن ووژل شو او دوه تن نور سخت ټپیان شول. د هرات ولایت پاړوندو سیمو کې د کورنۍ تاوتریخوالي له امله یو تن ووژل شوی او دوه تن نور سخت ټپیان دي. د دې ولایت د امنیت قومندانۍ دی بیان نورخان نیکزاد ویلي دي چې 13 ورځ سهار د ښار د نهمې ناحیې په باباجي سیمه کې د کورنۍ دښمنۍ له کبله یو تن ووژل شوی دی او دوه تن نور سخت ټپیان دي. نیکزاد وایي وژل شوی او ټپیان درې واړه ورونه دي چې د تور د زامنو لخوا تر بریدان داخلي دي. ویل کېږي امنیتي ځواکونه د پیښې په تور څلور تنه نیولي دي چې دا مهال ترې پوښتنې ګربېګنې روانې دي. بل لور ته د هرات ولایت شپږ سوه بستري روغتون چارواکي وایي په ژوبله شوو کسانو کې د وطن نقطې حالات د اندېښنې وړ دی. ویل کېږي د پیښې په تلاو څلور تنه نیول شوي دي. دا کورنی خبرونه له مالتیا څخه ومنه. لږ ځنډ وروسته د بهرنیو خبرونو لپاره نړۍ دا وخت مه هېروئ. بیا هم ستړي مشي. اوس هم نړۍ دا وخت هند ویلي دي چې له پاکستان څخه به د خپلو سرتیرو د وژلو غچ واخلي. د هند دفاع وزیر آی کی انتونی په نوې ډیلي کې په دې اړه خبرې لرلو ته وویل د پاکستان د پوځ دغه عمل ډیر پاروونکی دی. هند ویلي دي چې له پاکستان څخه به د خپلو پوځیانو د وژلو غچ واخلي. د هند دفاع وزیر آی کی انتونی په نوې ډیلي کې په دې اړه خبرې لرلو ته وویل د پاکستان د پوځ د عمل ډیر پرونکې دی. په دغه طریقه چې دوی هندي پوځیان وژلې دي دا یو غیر انساني عمل دی. موږ به د پاکستان حکومت ته اعتراض وکړو او زموږ د پوځي عملیاتو امیر به په دې اړه په پاکستان کې له خپل سیال سره خبرې وکړي. موږ دغه وضعیت له نږدې څارو. هندي رسنیو رپورټونه خپاره کړل چې د درنې په ورځ له هندي پوځیانو څخه سرونه غوڅ شوي دي. هندوستان ټایمز بیا په خپل رپورټ کې لیکلي وو چې د دوهم پوځي غاړه پرې شوې ده. د هند بهرنیو چارو وزیر سلمان خورشید د دوه هندي پوځیانو داراز وژنه نه منونکې بیرونکې او وحشتناک عمل وګڼه. د راپورټونو پر بنسټ د هند بهرنیو چارو وزیر د اعتراض لپاره پاکستاني استازی احضار کړ. دغه دوه هندي پوځیان په داسې حال کې چې هوا ډیره تیاره وه د غزمې پر مهال له پاکستاني پوځیانو سره په شړه کې وژل شوي دي. خو هندي چارواکي بیا وایي چې دغه وژنه د هند خاورې دننه په سل مترې کې شوې ده. د هند غاړې د کشمیر د پولیسو په خوانی مدیر ام ام خاجوریا وویل په دې لنجمنه سیمه کې د درنې ورځې پیښه د پاکستانی پوځ د بیا فعالیتونو د پیل څرګندونه کوي. نوموړی زیاتوي پاکستانی پوځیانو او ملیشا په پټه زموږ خاورې ته اوښتي وو. دا ښیي چې پاکستانی پوځیانو په عملیات زیات کړي دي. زه په پالیسۍ کې لوی بدلون وینم. موږ باید په راتلونکو ورځو کې هم په ډیپلوماتیکه کچه هم په سرحدي سیمو کې د تیارسي په حال کې اوسو. د هندي کشمیر د پولیسو عمومي امر دل بیک سنگ دغه پیښه ډیره مهمه نه ده ګڼلې خو ویلې دي چې د دې ځواکونو په سیمه کې په احتیاطي اقداماتو لاس پورې کړای. سنگ ویلې دي موږ په دغه خاصو سیمو کې تل د دا ډول فعالیتونو احتمال وینو. دا ډول فعالیتونه په خوا هم شوي دي او په وار وار پیښیږي. خو موږ باید په دغه سرحدي سیمه کې خپل امنیتي ځواکونه غښتلې کړو. په ورته وخت کې اکسپرس انډیا ورځپاڼه د څلورنۍ پورې رپورټ ورکړ چې پاکستانی پوځ خبره ردوي چې د هغوی پوځیان د کنټرول له سیمې اوښتي دي او د هند سیمې ته ننوتي دي. ورځپاڼه د پاکستان د یو پوځي افسر له قوله چې نوم یې نه دی ښودل شوی پر هند تور لګولی او وایي دا د هند یوه پروپاګنډه ښکاري. د دې لپاره چې